<applause> بسم الله الرحمن الرحیم خپل افغان هم مسلکو ډاکټرانو او د ټيب موحسلینو ته خپل سلامونه ورانږد کوم او په دې برخه کې د پانکراس د پاتالوژی دویمه برخه چې د کرونیک پانکریاتایټس څخه عبارت ده د ډاکټرز فار افغانستان د ویب څنګه لري تاسو ته تا ورانږد کوم او هیلمندیم چې ګټور تمام شي بیا ذکر کړم چې د دې لیکچر په تیاریولو کې په زیاته اندازه د رابنس د کتاب څخه استفاده شوې ده د ډیټرڅنګ ځینې نورو منابع او ویب سایټونو څخه هم استفاده شوې ده, ده, ده او زه د دې منابعو د مؤلفینو او تاهی کونکو څخه مننه کوم امزمن پینکریاتایټس یا کرونیک پینکریاتایټس یو دوامدار التهابي پروصدم چې د پانکرياس د نشج د تخریب سبب کیږي په شروع کې د اگزوکراین بارخه تخريبيږي او په وروستی مرحلهو کې ورسره فایبروسیس او کلسیفیکیشن مانسترازي لکه څنګه چې په دي شکل کې خکاری چې د پانکرياس کلسیفیکیشن مستراغلې دي کله چې دې مرحله ته ورسېګې نو د پانکراس د بیا ترمیم او د هغې د وظایف او رجعت ناممکنوي ام په ورستلو مراحل کې د اینډوکرائن بارخهوم تخريبيګي او زیات عوامل کوم چې د اکیوت پانکراتایټس سبب کیږي کرونیک پانکراتایټس هم منست راوړې شي او په غربي نړۍ کې د اکیوټو کرونیک پانکراتایټس هم د سباب د الکولي مشروباتو استعمال ولې د رادیالوژي مایناتو لرویا کې دشي چې کرونیک پانکراتایټس د یوې کټلې په شکل ښکارې شي او د چمورونو سره مغالطه شي عمده اسباب په غربین نړۍ کې الکولي مشروبات دي او د غیر غي الکولي عواملو په جمله کې هریډیټری پانکراتایټیس، سیسټیک فایبروسیس، ترډیډات، هایپرکلسیミア، هایپرلیپیدیمیا، صفراویتیګي او آتو ایميون پانکراتایټیس شامل دي. یو تدات واقعاتو کې د أغوی اسباب نشي پیژندل کې دي او دا واقعات د اډیوپاتیک پانکراتایټیس ګروپ کې حسابي گیم په کرونیک پانکریاټایټس کې د ناسچ فایبروسیس منستره زم کچرت موږ په دې پورتني شکل کې نورمال پانکراس د دې لاندې شکل سره مقایسه کو کوم چې په فایبروس باندې مصاب شوی دی نو ډېر تفاوت لري او د کلسیم تراصوبات هم دلته لیدل کیږي قناته متوسخ کاری په میکروسکوپیک شکل کې دلته د فایبروس شویناسټ د اسینر حجراتو په منځ کې ښکار کیږي د اسینر حجراتو تعداد او جسامت کميږي او په اولو مراحل کې د لانګر هانس ائیلېټس یا اندوکرائن حجرات مقاوم وي او, او په وروستیو مراحل کې چکلر ډیر موصفه ایمانه سره فایبروسیس تشکل وکړي نو ډیر لګابرخه د اندوکراین حجرات خپات کیږي او نو ر اکثرن دوی حمله منځزي او پدیډول سره د پانکراس د وظایفو عاده میکفایه منسترازي کرانک پانکراتایټیس یو دوامدار ناروغي ده چې په هغه کې د بطنی دردونو متعدد حملات لدلکیږي په زینن اروغانو کې دردو نه موجود نوي ماګار د پانکراس التهابي پروسه دوام کوي او نسج تخريبيږي په اورستيو مراحلو کې خلاچه وظیفوي حجرات اکثرا لمنزلر شي نو د پانکراس ادمي کفایمنسترازي او په دې ناروغانو کې ډایابېټس او استیاتوریا لیدل کیږي په وینې کې د امایلېس او لایپېس سړي زیاتوي او په هغو ناروغانو کې چې پینکریاتایټس د صفراويټي ګل عملمن سره غليوي نو په هغوي کې د الکلاین فاسفټې سړي هم جګيږي په اکستریما حالت کې کېدې شي چې د پینکریاس کالسفیکیشن ولیدل شي د توجه خبره داد چې ا هغه کا سانچي سګريتکي په هغه کې د كرونیک پانکرایټایټس چانس د نورو په مقایسه لږ چنده زیاتوي په ارسي يا هریډيټري پانکرایټایټس کې دوا خبري مهمه دي یو دات چې دا, دا ناروغي د ماشومتوب د داران څخه شروع کیږي او بلدا چې په دې ناروغانو کې د پانکراس د ڈکټل ایڈینو کارسینوما واقعیت تقریبا 50 چنده زیاتوی دوه دوله میوٹیشن پیجن دل شیوی دي چې د کرونیک پانکرایټائټس سره تا عملی دل کې دي شي یوې د کټیانیک ٹریپسینوجن جین څخه عبارت ته چې پو اوتوزومل ڈامیننٹ شکل سره د ناروغۍ سبب کې دشی یعنی کچرت یو د دو الیلو څخه مصاوي نو کلینیکی تظاهرات پکې منست راتلی شي په دې ناروغانو کې د ټریپسین مالیکول د تخريبي دو په مقابل کې یا د نور انزایمو په مقابل کې مقاوم وي او په دې ډول سره هاف لایف زیات وی ام دوهم ډول میټيشن د سپینکواندی جین میټيشن د چی پا اوتو زومال ریسیسیو شکل کې د کلینیکی تظاهراتو سبب کېږي یعنی کله چې دوه الیلې مسابوي په میوټیشن نو کلینیکی تظاهراتو سبب کېږي ا ما کچرتيوازي یو د دوه الیلو څخه میوټیشن ولري نو د کوم عارضو سبب نكيږي په دینو روغانو کې د هغه پروتین کموالې یا نشټوالې موجود وي کوم چې د ټریپسین د فعالیت مخنیوي کوي او تو ایميون پانکراتایټیس د کرونیک پانکراتایټیس یو خاص ډول دی چې په دې ورستیو کولو کې تشریحوي دي او د نورو معمولو او تو ایميون امراضو په خلاف په نارینهو کې زیات لیدل کیږي په دینارو کې د پانکراس د قناتونو په شاوخوا او کې لیمفوسایټونه او پلازما سل تجمو کوي او د قناتونو او وړو او عیو د تخریب سبب کیږي او په دئ ډول سره د اسکليروسس او فایبروسس منسترات لپ کې کی لیدل کیږي د پلازما سل هجرات یو خاص وسولري او غدا چی دوی د امینوگلابولین جی 4 سم تولیدوي نو کچرتہ د مایکروسکوبل نظاره دغه نسج امینوگلوبلین جی 4 سره تلوین شي نو د هجرات پکې واځي دل سرخ کرکیږي او همدارنګه په وینې کې د امینوگلوبلین جی 4 سويې په دیناروغانو کې زیات وي دا ناروغان کې دي شي چې نور او چو اميون امراض په عینې وخت کې ولري د اټو اميون پانکریټایټیس په تشخيص کې مختلف فاکتورونه په نظر کې نیول کیږي چې په هغه جمله کې هیستالوژي رېډيوګرافیک ماینات سیرالوژي او هم د استيروئډ دواګانو په مقابل کې جواب ورکول شامل دي د میکروسکوپیک اشکارو کې مونږ غوړو چې ليمفوپلازما سریک التهابي حجرات د قناتونو شاوخوته تجمو کړي دي او دلته همدغه التهابي حجرات د امینوگلوبولين جی 4 په واسطه باندې تلوین شوي دي او د کوم چې تیزرنګا حجرات د ټول هغه پلازما سېلز دي چې امینوگلوبولين جی 4 انټي باډي تولیدوي د مزمن پانکریاټایټس اختلالات عبارت دی له پانکریاټیک انسفیشینسي چې په ابتدایي مراحل کې د پانکراس د اگزوکراین حجرات لمنززي او په دیدول سره د اگزوکراین عدم کفایت منځته راځي چې دا په مزمن مل ابزربشن باندې منتج کیږي د کرونیک پانکریټایټس پر ورسته او مراحل کې د انډوکراین بارخی یا د لانګر هان اایلټ حجرات هم لیمنزیسی او د دې بارخی د ادم کفایې لا عمله ډایابېټس منستر اتلشي بل اختلاط د پانکریاتیک سودوسیسټ چې پر لږ فیصدو واقعاتو کې لیدل کیږي د هریډیټری پانکراتایټس په ناروغانو کې د پانکراس د ډاکټل اډینو کارسينوما واقعات ډیر زیات لیدل کیږي د ا موزمن پانکراتایټس د نادرو اختلاطاتو په جمله کې د صفراوي قنات قنات بندیدل د پانکریاتیک اسایټس او پلورال افیوجن منځسترا دل ا سپلینیک وین ترومبوسیس او انیریزم شامل دي د پانکرایټائټیس یو د اختلاطاتو سره هم ا سودوسیسټ چې کډېشي هم د کرونیک او هم د اکیوټ پانکرایټائټیس پوسټ مانستراشي ا نور عوامل هم کې دي چې د غسس سودوسیسټ مانستراوري امګر پانکراتایټیس د حقی ډیر معمول سبب وي ترديداتو uh, په واسطه باندې هم ماینس راتلی شي او نادرانه د زنیټومورونو په واسطه باندې هم ماینس راتلی شي د خپل انزایمونو په واسطه باندې د پانکراس د نشچ د تخریب لا عمله ماینس ترزي او جدارې په داخلكي کوم اپیتیلل uh, ارغه نلري سخت مان نلري دلتا هم یو بل شکل د سودوسست خکارکیږي د اکثرا په مجاورت پانکراس کې منسترازې خو کې دیشي چخپل پانکراس په مسج کې هم منست رازې څرنګه چې د انزایمونو د اثرات العمله منسترازې نو کچرتہ د دې سیستم مایات او د امیلیز اندازه تعین شي نو په هغه کې د امیلیس سویا زیاتوي مایکروسکوپیک معاینات ول نظر اکثرا د نکراتیک ناس خکارا کوي چې په هغه کې هیموراج او التهابي حجرات لیدل کیږي د مازمین پانکریاتایټس په اهتماماتو کې د لاندې فاکتورونه د ذکر وردی کچرتہ ناروغان داسې عادت لري چې د هغوی د مرز د شدت سبب کیږي لکه د سیګریټس کول یا نور عادت نو بېټ ناروغان د تشویق کرل شي چې د عادتو څخه لاس واخلئ دا کې دی چې پانکریاستا د برټه ترمیم موقع برابر کړم همدارنګه د بطنی دردونو اسباب د وپی جندل شي او د حقي اهتمامات و شي کچرت د پانکراس د وظایف عدم کفایمن ستره غلیوی نو د حقي اهتمامات و شي ترڅو چې د هضم او جذب نورمال حالت منستر شي او د پانکراس د وظایفه او عدم کفایت هرخه پوری ما انسټنار ازي تر کوم اب چې د پانکریاس تقریبا 90% برخه حجرات لمنزه نوي تله کچرتہ د انډوکرائن د وظایفو عدم کفایت منستره غلی وی نو د ډایابېټس علاج او اہتمامات دی وشی په د لین د حالاتو کې کې د شی چې جراحی مداخله ته ضرورت پیدا شي اوول کچرتہ پانکریاتیک سودوسیسټ منستراغلیوی او د مجاور اعزا او د وظیفوی اختلال سبب شي یا د شدید دردونو سبب وګرځي دوم کچرتہ ابسیس منستراغلیوی او بلدا چی کچرتہ د مجاور اعزا او صرف استولا جوړ شوی وی کچرتہ سایټیز منستراغلیوی او یا کچرتہ د پینکریاتک ډاکټ د تنګوالې لعمله کامن بایل ډاکټ تزا یو قه وبندواله همンスター راغلی وی کچرتہ د اسنایاشر د تنګیدو او بندیدو لعمله د میډی د تخلیه مشکلات منست راغلی وی او یادا چی کچرتہ د وریسیس لعمله هیموراج منست راغلی وی او اخرکه زه ستاسو د توجه څخه مننه کوم د پینکراس ټومورونو په ان شاء الله په راتلونکو لیکچرو کې ووڅیرو نورم په لوی خدای سپارم السلام علیکم ورحمت الله